الرحمن الرحیم بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام علی رسول الله. دا خو مفتی صاحب زما ستا په مخ کې منځ کې یو خبره شوې وه او زه یم چې بیا مونږ کوو نو ما ته خوند نه راکوي. زما خو خیال دا و چې ما یو څو حوالې وي ته به زما په دې حوالو باندې جرح وکړې رد به وکړې زه به بیا په هغې باندې راولګم څه خبره به وکړو. خیر دی دا به چلېږي. دا خبره چې ما په اوله کې د علماء دیوبند خبره ذکر کړې وه ما د علماء دیوبند کتابونه دا دې راوړي دي مخامخ پراته دي تقریبا د 20 نه زیات کتابونه د علماء دیوبند ما راوړي دي په دې مسله کې. خو زما ته به دا چې په اعتبار د طبیعت سره چې کوم متقدم خلک راغلي دي مشران راغلي دي عیني راغلي دي او د ابن حجر راغلي دي او لوی خلک راغلي هغه به موږ مخکې پیش کړو. داغه نه پس دا د مفتی صاحب خواته دا کتابونه پراته دي دا ورسته پیش کو کنه داغه نه موږ ان شاء الله چې ترتیب لیو راغلي. بل یو خبره تا وکړه خو زه په هغه باندې ستاره د خپل مبارک نه پینې شوم. هغه ته چې متکلمین متفق دي په دې باندې چې معجزه په اختیار کې ده. ته بل ماته لګ د دې وضاحت وکړي چې متکلمین متفق دي په دې باندې چې معجزه په اختیار کې ده نو چې په اختیار کې ده نو بیا زموږ د اکابرین دیوبند دا څنګه خبره کوي چې دا په اختیار کې نه دراغلي. دا به ګورو دا به توک دا طلب کما خبره چې تا وکړه چې د علماء دیوبند را اداره راغلی را او علماء دیوبند دا خبره کوي چې حضرت صفدر صاحب دا زموږ متفق سړی راغلی بالکل. دا زما په لاس کې دا رسائل حکیم محمد صاحب دا قاسم صاحب دا محمد طیب قاسمی صاحب شقاری طیب ته موږ دا کتاب راغلی دی. په دې کتاب کې د عالمانو دیوبند د منهج متعلق خبرې دي چې عالمان د دیوبند به څنګه منهج سره روان دي. په دې باندې زموږ د مفتی تقی عثماني صاحب یو ډېر خپل تقریر راغلی دی او اعلی تقریر دی. اگر چې ما ته وی چې په الحال مونږ دې خبر ته نه دام شروع کړی نو خبر په دې تقریر کې حضرت تقی سے فرمای اهل سنت والجماعت के عقائد की कोई भी मुस्तनद किताब उठाकर देख लीजिए इसमें जो कुछ लिखा होगा वही उलमाए देवबंद के अकायद है. फ़िक़्ह हनफ़ी और उसूल फ़िक़्ह की किसी भी मुस्तनद किताब का मुतालिया कीजिए इसमें जो फ़िक़्ही मसाइल व उसूल दर्ज होंगे वही उलमाए देवबंद का फ़िक़्ही मसलक है. अखलाक़ एहसान की कोई भी मुस्तनद और मुसल्लम किताब की तरजम मुराजात कीजिए वही तसव्वुफ़ और तज़किया अखलाक़ के बारे में उलमाए देवबंद का माख़ज़ है. دا یو خبره شوه. بل یو خبره د تدا کومه چې د علماء دیوبند حضرت صفدر صاحب زمونږ د پاره داسې دی لکه اسمان خدا چې د علماء دیوبند مسلم ترجمان راغلی دی مونږ هم ته چې دا مسلم ترجمان دی. په تاسو یو خبره تاسو سوچو کې کله دا کله د یو سړي خپل خاص نظریات وي او هغه خاص نظریات په داسې انداز کې پیش کی چې دې ته دیوبندیت وي. لکه دا د ما د مجموع رسائل حکیم محمد طیب قاری طیب سے جلد نمبر 3 دی صفحہ نمبر 475 میں پلاس کرا تاسو دی عبارت تلک سوچو کہ چی دی سوئی. چنانچہ اس درگاہوں سے درسگاہوں سے کچھ ایسی حضرات بھی نکل کر میدان میں آئے ہیں جو تعلیمی حیثیت سے بلا شبہ دارالعلوم کی طرف منسوب ہے لیکن انہیں اکابر علماء دیوبند کا مسلک و مشرب یا ان کا وہ متوارث مزاج و مذاق جو صرف کتابوں سے حاصل نہیں ہوتا ٹھیک حاصل کرنے کا موقع نہیں ملا. اس لحاظ سے وہ علماء دیوبند کی ترجمان نہیں ہے لیکن تعلیمی طور پر دارالعلوم دیوبند یا اس کی فیضیات تا کسی اور درسگاہ سے منسوب ہونے کی بنا پر بعض لوگوں نے انہیں مسلک علماء دیوبند کا ترجمان سمجھ لیا. ان میں سے بعض حضرات ایسی بھی ہیں جو علماء دیوبند کے عقائد و افکار کی نہ صرف تردید و مخالفت کرتے رہے بلکہ ان کو گمراہی تک قرار دیا. اس کے باوجود اپنے آپ کو مسلک علماء دیوبند کا ترجمان بھی کہتے ہیں. بعض حضرات نے اپنی ذاتی افکار کو علماء دیوبند کی طرف منسوب کرنا شروع کر دیا. ذاتی افکارو هغه کې د علماء دیوبند نسبت یو چې دا عقاید د علماء دیوبند دي. بعض حضرات نے مسلک علماء دیوبند کی جامع اور معتدل ढांचे سے صرف الى اخره د وجود خبرې دي. خو مقصد زما د دې داري زما په دې لاس کې عمدق شانتي راه هدایت ته لکه څنګه چې تا دا راه هدایت راوغستو نو زما په دې لاس کې دا زه ته یو خبر کوم خدامه دا وخت بیا تیریږي زه غواړم چې ما کله دا خبره کړې و چې کرامت غیر اختیاري دي نه دي. دا ما په 2007 کې جمع جوامع اغست او زه د دې خبرم نوم چې راه هدایت په دې کې لا حضرت صفدر صاحب لیکلې دا راه هدایت ته
دا د راه هدایت اوله د زمونږ د اکابرینو دیوبند همیشه په کتابونو کې زمونږ د اکابرینو تصدیقات وي تقریزات وي د دې کتاب په اول کې نه څه تقریر شته او د دې کتاب په اول کې نه څه تصدیق شته ماشاءالله نه تقریر د علماء دیوبند شته نه تصدیق د علماء دیوبند شته که چېرته داسې اکابرین علماء دیوبند یا داسې لوی خلک راغلي نو مونږ به وی چې لکه ځا په دې کې تقریر د اکابرین دیوبند شته بلکې د دې خلاف چې مونږ سره کم کتابونه دي د علماء دیوبند هغه کې چې کرامت ته اختیاري او غیر اختیاري ویلي شوی دي لکه کوم رساله حقانیه چې راغلي د یاد علماء دیوبند هغه کې د مفتی حبیب الرحمن صاحب چې اوس مفتی دی د دارالعلوم دیوبند د هغه علماء دیوبند تقریزات پاغي باندې موږ سره شامل لغلي د حقانی فتوی دي دا ورسته مونږ ان شاء الله تاسو ته خو خو زما په خیال باندې په دې یو کتاب باندې صرف فیصله کول چې بد یو کتاب دی او دا منزل من الله راغلي دی باندې جبرائیل علیه السلام را نازل شو اخو دې خو به نه دا ماته مشکلات جوړي دا ماته مخ کې ویل دي ما چې تاسو سره مخ کې خبره کول دا خبره ما تاسو ته کړې و چې زبر ګوري تاسو حواله منم تاسو زمونږ مرګري تاسو زمونږ دوستان یې زبر تاسو سره حواله منم د علماء دیوبند خو اگر چې په مخالفت کې حواله دی ګوري هغه حواله به موږ علي منو چې دوی نقل کله د شان کړی زبر تاسو ته د فقهاو نقل کوم اصول الافتاء نقل کوم کتابونه مې وروړي دي اصول فقه نه نقل کوم چې علي به ګوري خبره من لیکيږي چې بده کې نقل صریح راشي او نقل صریح چې بیا به موږ ان شاء الله ګورو چې نقل صریح موافق ته متکلمینو هغه موږ ان شاء الله ګورو حدیث د جریح ته تراله حدیث د جریح کې به ان شاء الله صفه بل یو خبره توکړه خبره دی وکړه چې دا تاسو چې کرامت په اختیاري چې تبه داسې حواله پیس کې چې هغه چې هم اختیار کې دی اختیار کنه داسې به ته ان شاء الله کو تاسو ما سره داسې منه چې هم په اختیار کې دی اختیار کنه زبرته ان شاء الله د دې شو نزيات حواله صرف د دې درکم چې هم اختیار کړي او اختیار کنه دراغلي د دې شو نزيات حواله به ان شاء الله چې هم اختیار کړي او اختیار کنه دي چې زما په مدعا به ان شاء الله دلالت کوي دا غي سره دا ځان سره یا ساته چې حدیث جریح دي تفصیلی خبره په پاغي کو دا سپین دی برخیا کوم آیات چې راغلي دي تفصیلی خبره په دې باندې کو چې دا یو کرامت دی یا قدرت دی بعضی مفسرین دي ته قدرت وي بعضی مفسرین دي ته کرامت وي او چې څنګه ما دا ساده حواله ورکړي سړي رکړتې پلتې به نه کړي نو دا شان ساده حواله دوه درې ورکوي بس مونږ اثبات کو تاسو رد کوي نو تاسو مونږ اثبات کو تاسو رد کوي بس الله خیر صلی الله ثابت بشي چې یاسر او چې حواله پیش کوم او ته پاغي باندې بیا جو دیوبند ته منمو دیوبند نه منو دیوبند زنده باد او سر بکپ او سر بلند نو ما تاسو ته ګوري مخ کې یو ځل خبره کړې دا زه هر وخت په دې خبره باندې بدی ښکارم چې زه کوم زما په الحمدلله په مشایخو کې او په پیرانو کې نه چرته بریلی شته او نه پکې سیفی شته زه ما تاسو ته مخ کې ویلي دي چې دیوبندیت الحمدلله ما په خپل علاقه کې خپل ځای ته خولي کله چې زما په علاقه کې د دیوبند جګړه پیښه شو اوله دا ټوپکو جګړه وي زموږ د علاقې مومند جنسي ده پړان غار وته مونږ وی خلک بریلیان شو دا له هغه د موضوع د مناظرې نه مخکې خبره راغله چې ما تعالی په موضوع مناظره کې د بریلیانو خلاف یو ځای وغینه مخکې چې کله زما علاقې ته بریلیان رااله تویر دا مولا او را سره کله چې رااله ما یو نیم زر ټوپکې واغشتې ماشینونه ما د هغه سره لانچري واغشتې دا ټول دا مولا پکې او دا مولا پکې او زه لاړم زه د بریلیانو په کور کې ودرېدم چې تاسو راشئ مناظرې لا هغوی لا غلو تختیر الحمدلله زما په مشایخو کې نه بریلی شته زما په مشایخو کې نه سیفي شته زه داسې کلک دیوبندی یم چې زما په سر کې الحمدلله زما علاقه کې چې کله د بریلیانو خبره راغله او د دیوبندیانو نو ما ته به دې خلکو لکه څنګه چې راته رابعضې خلک وایي که نه مفتي صاحب وایي دا بریلی دی خمایخه بیا چې کله د بریلی خبر رااله زه مکتب مدرسو ته لاړم زموږ کلي کې مدرسې وي مې لکه د دیوبند جنډه راغورځېږي شا به ودرېږی وایي یاره مفتي صاحب موږ دا قیسې نه شو کولی نو د دیوبند جنډه ما اوچته کړه الحمدلله تاسو دا خبرې ما ته مه کوئ دا ما تاسو ته درخواست کوم چې دیوبند الحمدلله زه د دیوبند د طالبانو پلار یم الحمدلله د مشرانو یې بچی راغلی ما او د طالبانو یې سره راغلی پلار راغلی خو ابو دیوبند یم نو تاسو ابو دیوبند مه کوئ کنه دا غځای کې کوئ چې ستا خلاف چېرته سیفي ناستي یا خلاف ستا چېرته بریلي ناستي یا پنجپیرې ناستي اصحابیان در باندې دغه کړي دي رنګونه راته شو یو ګوره وي ته صحابیانو پسې را لګېدلې مې دا د ظالم زامن خو مې مخالف دي تاسو مې اوس مخالف کېږئ چېرته کمرس به مې د سړیتوب نه کېږي خبره مې به هر حال تاسو ته دا کوله چې انشاءالله ساده حوالې به ورکوو دې کې به مونږ دغه نه کوو انشاءالله بیا یو خبره کوم چې زه کله د متکلمینو حوالې ورکم
او زما ټرن تاسو بیا خر دغه کو زبوس بیا حواله شروع کوم چې تاسو سره د متکلمین او د فقها او د مفسرین حواله ورکم او یو منټ نو بیا به ان شاء الله ایو کفا سلام علی عباد الذین اصطفى پیر سے ماشاءالله ډېری خبرې وکړې چې زموږ علماء دیوبند پر می جمعونه کړل چې بالکل لدی گواہی ورکوم بلکې پیر سے په ما چې کله حمله وشوله نو ما ته ټول علماء راغلي او مشران خو پیر سے یقینا ما ته ډاټ خبرې کړې وې چې ان شاء الله دا به دا به یقینا ما ته تسلی ملو شو دم امید لرو بلکې یقین کوي چې ان شاء الله کله دغه ټول په خلاف باندې ان شاء الله پیر سے بیا تاسو به موږ ولاړو ته زموږ نه مش بخ کې ان شاء الله دویم نمبر پیر سے وای ما د علماء دیوبند حواله راوړي د 20 نه زیاتی خو مشران دغه نورم شته هغه په پیر سے دغه خبره نه ده تاسو هم ځان ته دیوبندیان وای مونږ مو زموږ په سره په دیوبندیت باندې حل کې دي سوال خود کړه کله آیا علماء دیوبند متکلمین په دغه حوالو نه پویدل دویم نمبر پیر سے اصل خبر علماء دیوبند په تور د دلیل نه پیش کو زیر خپل عقیده د تایید لپاره پیش کو اصل زمو سره پر قران سنت د مسله د عقیده د قران سنت نو په دلیل پیش کو متکلمین نو به چلا تاییدات راوړو دغه نه خو بیا ماته مفتی سے پیر سے ویلا چې شیخ صدر سے زمن متفقون علیه خو بعضی نظریات د اغه ذاتی دي او به هغه لپاره کتابونه راواسته چې بعضی خلکو زیاتی د کیپټن مسعود عثماني غونته کې خلکو باره کې لیکل چې دلته نو واته د وفاق المدارس نه فاضل یو چې په پنځبریان مبارکي دلته نو واته نسبت هم دلته کوو او به ځان منسوب کوو هغه ته باقي شیخ سربار خان صدر سے دلته ما حواله پیل چې په هر مسله کې د غرای حرف اخر حیثیت لري دویم زمو په سر ته د شیخ ما خو تاسو ته ویل چې د علماء دیوبند وړو کې رساله پیش کړي چې په دې مسله پیش کړي ما ته چې بریلیانو په دوه کتابونه لیکلي د علماء دیوبند پرد کې شیخ صدر سے جواب کړی د شیخ صدر سے نه لو د بل کتاب دغه وفات نه روسته د کراچي دیوبندي علماء جواب کړی دی یو دویم نمبر مفتی صاحب ما تاسو ته ویلا چې دا نظریه خالص د سیفیانو بریلیانو د کوم چې تاسو پیش کوئ د علماء دیوبند نظریه نه ده ما کتابونه راوړم چلم دغه لپاره پیش کوم چې دا یوازې شیخ صدر سے رحم الله نه وي دا دي ټول شیخ صدر سے رحم الله یو عبارت پیش کوم درای هدایت نه به نور د علماء دیوبند ان شاء الله ولز پیش کوم هغه نه مخکې به مفتی صاحب ویلا وي په زبدي 30 حواله پیش کوم یا زیاتی چې هم اختیاري دي اختیاري پیر سے دا خبره نه چې اختیاري دي دا به پیش کې په عبارت کې چې بعضی اختیاري دي بعضی غیر اختیاري دي کوم عبارت چې پیش کې په کومه حواله کې چې دا خبره نه وي چې بعضی اختیاري دي بعضی اختیاري نه دي بس دلیل نشي بلکې حواله ده هغه ستاسو دلیل سره حسابي کې قرآن براوړي حدیث براوړي چې بعضی اختیاري دي بعضی غیر اختیاري دي په داوی دواړه شکونه باغی کې خطاب نه کوي چې هغه وایي چې اختیاري دي هغه وایي چې غیر اختیاري دا اوس دلیل نه شو دا یو هم ستارت کوي دا بل هم ستاره داوی رد کوي ډېر دین پس دا شیخ صدر صاحب کتاب ما پیش کړو علماء دیوبند مسلم ترجمہ نغلی کی وہی جب یہ ثابت ہو گیا کہ نبی کا معجزہ ان کا اپنا فعل نہیں ہوتا اور نہ اس میں اس کی کسب و اختیار کا کچھ دخل ہی ہوتا ہے بلکہ وہ محض اللہ تعالیٰ کا فعل ہوتا جو نبی کے ہاتھ پر صادر ہوتا ہے تو اس سے بخوبی یہ اندازہ لگایا جا سکتا ہے کہ کرامت ولی کا فعل کیسے اور کیوں کر ہو سکتا ہے ممخ کی پھر سے ویلو چې پھر سے معجزہ په اختیار کې نه غني کرامت غړي ولی تری تفوق ورکو اگر د پاسه کو د نبی نه هغه تری فضیلت زیات ورکو بیا دا په سب 57 نمبر کې لیکي وہ ان عبارات سے بالکل روشن ہو جاتی ہے کرامت حق ہے مگر ولی کی اختیار اور کسب کا اس میں کچھ دخل نہیں ہوتا اور نہ کرامت ولی کا فعل ہوتا ہے بلکہ اللہ تعالیٰ ہی کا فعل ہوتا ہے جو ولی کے ہاتھ پر اس کی تکریم کی پر اللہ تعالیٰ ثابت فرما دیتا ہے دا زما سره دویم کتاب دی دا چې کله د بریلیانو او د نورو خلکو په منځ کې اختلاف راغلی مفتی صاحب حکومت علامه شمس الحق افغانی د کراچۍ راوخته دا خو دیوبندی دی کړه علامه شمس الحق افغانی رحم الله د دیو په منځ کې فیصله وکړه هغه فیصله تاسو په وړاندې پیش کوم دا واخله صفحه نمبر 18 دا دی وی اور کرامت فعل الہی ہے نہ فعل البشر فعل البشری کرامت د الله فعل د بشر فعل نه دی بل مفتی صاحب حکیم صاحب دی ویلا چې الله تر فعل نسبت کول کفر دی هغه هم ضرور سره علامه شمس الحق افغانی رحم الله دی کافر کو اگر چې دونوں کا مظہر بشر ہے اس لیے معجزہ نبی اور کرامت ولی کی اختیار میں نہیں ہے علامہ افغانی صاحب دا د علامہ افغانی صاحب دغه کتاب چاپ شوی په دې د ډاکټر شیر علي شاه صاحب تقریز دی او په دغه باندې د مولانا شیخ سمولق صاحب دی په دې د نور کبیرونو صفحه نمبر په صفحه نمبر 58 باندې دغه عبارت لګي چې دا د الله فعل ویو د نبی او د ولی په اختیار کې نبی هم دغه عبارت ما مخکې وایو دا مفتی صاحب دې نه په سلورمه حواله ده عقاید اهل سنت او دا مفتی فرید صاحب رحم الله خلیفہ دی دا د شاه منصور والا مولانا نور الهادي صاحب دامت برکاتو د په حکم باندې چاپ شوی دی او مولوی صاحب په دې باندې تمام کبیرینو دیوبند دسخط شیخ ډاګی صاحب دسخط دی تقریز دی مولانا مخبر الله باجی صاحب 23 اکابرین دیوبند مشران شيوخ دغه باندې تقریز دی هغه سره کی عقیده نمبر 51 کرامت کے ظاہر کرنے میں ولی کا اختیار نہیں ہوتا کرامت کے ظاہر ہونے میں کسی ولی کا اپنا کوئی اختیار نہیں ہوتا بلکہ جب اللہ تعالیٰ چاہتی ہے اور کرامت چاہتی ہے اپنے کسی نیک بندے کے ہاتھوں ظاہر فرماتے ہیں صفحہ نمبر 94 دا زماب بلاس کی پھر سے شیخ صدر صاحب رحمہ اللہ اظہار اللہ در بریجانو
عبارت پدې د کابرین دیوبند تقریزات هم سره مفتی صاحب او پیر صاحب د کابرین دیوبند تمام تقریزات د علم غیب پرد کې لیکل دي او پدې کې هم د مسلې لیکي مخکې خو د ګلو کړی د کابرین تقریزات په نشته او مگر کرامت اللہ تعالیٰ کا فعل ہوتا ہے جو ولی کے ہاتھ پر صادر ہوتا ہے اس میں ان کے کسب اور اختیار کا قطعاً کوئی دخل نہیں ہوتا اگے گلم در لے نکلا دار شیخ صفدر سے تفسیر دے دے کہ اندر کی صفحہ نمبر 240 باندے وہ کرامت کی تعریف ہے کہ وہ بھی اللہ تعالیٰ کا فعل ہوتا ہے ولی کے ہاتھ پر صادر ہوتا ہے اور ولی کا ذاتی طور پر اس میں کوئی دخل نہیں ہوتا دا مولانا وکاوی صاحب علماء دیوبند مسلم مناظر مستقل پدے باندې یو درس دی مولانا وکاوی صاحب کرامت بندی کی اختیار میں نہیں دا مستقل باب اور باندې قائم کړی دا علامہ شبیر احمد عثماني شیخ الاسلام د دیوبندیانو نکاح زمونږ د ټولو نکاح هغه په خپل کتاب اسلام کی بنیادی عقائد معجزات پڑھی کوئی سبق سے نو یاد رکھیے معجزہ خدا کا فعل ہوتا ہے فعل اس کو نبی کا سمجھنا سخت غلطی ہے دا غلطی لوگی کئی دا زمان پلاس کی تریاق اکبر دے مولانا امین وکاوی صاحب رحمہ اللہ بل کتاب دے صفحہ نمبر 417 باندے ہوئی کرامت میں بندہ کا کوئی اختیار نہیں ہوتا دا زمان پلاس کی مفتی صاحب اثار الدنزی علامہ ریڈ خادم محمود دے علماء دیوبند بل ترجمان دے چطول علماء دیوبند ترجمان من دے کلی مولانا دے ند زلی مولانا علماء دیوبند پا عالمی سطح برطانیہ پر علماء دیوبند ترجمہ مناظری تدے تلو انگلینڈ تدے تلو امریکی تدے تلو صفحہ نمبر 96 ہوئی معجزہ خدا کا فعل ہوتا ہے نبی کا نہیں اور نہ نبی کے اپنے اختیار کو اس میں کچھ دخل ہوتا ہے بیر وہ کرامت و ذات اور سر کی دار دبل کتاب خالص د بریلویانو رد کی لکھا ہے مفتی صاحب مطالعہ بریلویت تو یہ صفحہ نمبر 356 باندې ہوئی کرامت فعل خدا کرامت و معجزہ فعل خداوندی ہے پاکستان مستقل بس او دا مولانا الیاس گومن سے علماء دیوبند وسنه ترجمان بدے د پاکستان د تمام مشرانو په تقریرونه دی په دې باندې ډاکټر شرعی شاه صاحب رحم الله تعالی تر کراچۍ د تمام وکادر دی یو کس نه پدې کې وای کرامات اولیاء اللہ کی کرامت برحق ہے اور کرامت چونکہ اللہ تعالیٰ کا فعل ہے جو ولی کے ہاتھ پر ظاہر ہوتا ہے اور اس میں ولی کے اپنے اختیار کو دخل نہیں ہوتا دا زمان سر بل کتاب دے پھر سے وہ دا شیخ ادریس صاحب کو پیجنے دا عیشہ لوی محدث دا عیشہ لوی محدث شیخ ادریس صاحب سیدی و مرشدی و سید پدے بانی اتصفات کے باس کرے زمان زوے پہ یک کرے پھر سے شیخ صفدر صاحب جس نے الدروس دے جی فعلوں میں القرآن دا شیخ ادریس صاحب دے جی ادے صفحہ نمبر 223 باندے معجزہ کا صدور نبی کے اختیار میں نہیں ہوتا یہ اللہ لگے بیاوئی دینا پر شیخ اب تو معجزہ کے ساتھ ہونے میں نبی کو ذرا برابر اختیار نہیں بلکہ جب اللہ تعالیٰ چاہیے تو مجھے صادر ور نہیں اور دا کرامت مبارک ہوئی اور دا سب بھی نبر خیادہ واقعہ نقل کے دینا بس رجاز ذہن کی رات لیشی دا نسبت مجازی چیر ادا خدا بخبلا پیش کن ہوئی سو اس کا جواب یہ کہ بعد یوں نظر میں اگر چیز سے اختیار معلوم ہوتا ہے لیکن در حقیقت اللہ تعالیٰ ہی اس وقت نبی کے دل میں معجزہ کی صادر کرنے کا القاء اور الہام فرماتے اور القاء و الہام انی اور بسیط ہوتا ہے بلکہ اس کو انی قرار دینا بھی صحیح ثابت ہے تو اس کا صدور من جانب اللہ ہوا پدی کی شیخ شیخ ادریس صاحب سنو صفحہ نمبر 226 کی شیخ سربراہ شیخ ادریس صاحب دامت برکہ ہوئے پدغی بان درست ہوئی وہ تو غور سے سنے معجزہ اور کرامت دونوں خرق عادت اور خلاف عادت ہوتے لیکن دونوں میں فرق یہ اگر کوئی خرقات کم کسی مدعی اگر تعریف ہے کہ اگر پس یاد رکھو ولی کی کرامت بھی نبی کا معجزہ ہوتا ہے یا آپ نے شر القائد میں پڑھا ہوگا بے پدغی بان مستقل باس کی اور اس کی وجہ اس کی کہ کرامت ہو یا معجزہ یقین اللہ تعالیٰ کا فعل ہوتا ہے اور پدوا بان تقریبا اتصفات باس اگر نبی و ولی اختیار کے کہتا ہے شیخ ادریس صاحب نے زخم ہوئے قسم دے شیخ ادریس صاحب پر مقابلے کی سچ 500 ملیان راجہ مشرق مقابلے کی نہ منم دا کرائی دا زمان پر عقائد اہل سنت مولانا زرمان صاحب پدی بندی شیخ سربا خان صاحب در سے مولانا سیدنا فیصل الشاہ صاحب ڈاکٹر شریف صاحب بلکہ قائد جمعیت مولانا فضل الرحمان صاحب تقریر دے پھر مولانا محمد نواز صاحب حبیب جالنگری جو ٹول اور باندھی شعبہ سفر دی ٹول باندھ میں سفر نمبر 18 باندھی دیم پوازی الفاظ سر کی دیوئی کرامات اولیاء اللہ کی کرامات برحق ہے کرامت اللہ تعالیٰ کا فعل ہوتا ہے جو ولی کے ہاتھ پر ظاہر ہوتا ہے اس میں ولی کے اپنے اختیار کا دخل نہیں ہوتا اس لیے کرامت کو شیخ کر انکار کرنا ہے کرامت سے دھوکہ کا اولیاء اللہ سے اختیارات کا عقیدہ رکھنا دونوں غلط ہے اگر داد ولی پر اختیار کے منل در شرک عقیدہ پر لار برابر ول دیدا سب غلط ہے دا زمان سره مفتی اعظم پاکستان مفتی شفیع صاحب نے دارالعلوم دیوبند مفتی دیکھو بار بار لکھلی دی بلکہ مفتی شفیع صاحب مولانا تنویر صاحب رحمہ اللہ خلیفہ تیم منی دا غدا کتابوں شارح ہو بیسے لکھی پر صفحہ نمبر 100 باندھی مفتی صاحب داڑیر بغور سروالا دیو اس معاملے میں دو کا یہاں سے لگتا ہے اللہ تعالیٰ اپنے بہت سے فرشتوں کے ہاتھ دنیاوی نظام کے بہت سے احکامات جاری کرتے دیکھنے والے اس مغالطے میں پڑ سکتے اس فرشتے کو اللہ تعالیٰ نے اختیار سپر کر دیے یہ انبیاء علیہ السلام کے ذریعے بہت سے ایسے کام وجود میں آتے جو عام انسانوں کی قدرت سے خارج ہے جن کو معجزات کہا جاتے اس طرح اولیاء اللہ کے ذریعے ایسے بہت سے کام وجود میں آتے جن کو کرامات کہا جاتا ہے یا سرسری نظر والوں کو یہ مغالطہ لگ جاتا ہے کہ اللہ تعالیٰ ان کاموں کی قدرت و اختیار ان کو سپر
करता है तो उनके इख्तियार उनको सुपर न करता तो उनके हाथ से ये कैसे वजूद में आते। इससे वो अम्बिया व औलिया के एक दर्जे में मुख्तारिकार होने का अकीदा मनाते। हालांकि हकीकत यूँ नहीं बल्कि मौजूदात व करामत बरह रास्त अल्लाह ताला का फेल होता है। सिर्फ इसका ज़ुहूर पैगम्बर या वली के हाथों पर इनकी अज़मत साबित करने के लिए क्या पैगम्बर व वली को इसके वजूद लाने का कोई इख्तियार नहीं। पैगम्बर